سي اتحاد او اتفاق موږ برقرار وساتي موږ خوده سي د یو کرنل نارې وو دا ټول ریاست مستوا علاقه ځانټین کې عزیزانو دلته ملګری څو نکتې بیانې چې د اکسیو علا دلته خلک ولي د اکسیو علا دلته ناروا رویه د پښتانه سره اختیار کړی ده د اکسیو علا زموږ د پی ټی ایم ډېر پیاوړي خلک اوچته یي موږ په ډېر نرمو الفاظو ورته وایو موږ ډېر درانه خلک یو زموږ غم هم ډېر دروند دی زموږ شادي هم ډېره درنه ده زموږ دوستي هم ډېره درنه ده او خدایه مه کوه که بیا زموږ د چا سره دښمني جوړه شوه بیا زموږ دښمني هم په ټوله دنیا کې پېژنل ده موږ نن په نرمه لهجه ورته وایو په نرمو الفاظو ورته وایو خواست ورته کوو جولۍ ورته خوروو ډېر په مینتو ورته وایو چې دغه ملک تاسو مه خرابوئ دغه وینو مه لړئ ډېر خطې لره جنګ مه راوړئ موږ پی ټی ایم د دغه خطې دپاره دغه ځوانان دغه ولس دا چې راټول شوی دی دې یو تاریخ ویلی دی په دې کې تعلیم یافته خلک شته په دې کې شاعران شته په دې کې ادیبان شته په دې کې تاریخي خلک شته نو دلته اوس پښتون تحفظ مومنټ یوه فیصله کړې ده چې درو اویا کاله کېږي په اسلامي جمهوریه پاکستان کې موږ اوسېږو درو اویا کاله کېږي اسلامي جمهوریه پاکستان د پښتانه سره رویه ډېره چپه ده پښتون ډېر بدنامه کړی دی پښتون په ټوله نړۍ کې داسې پیش کړی دی چې دا ویډیو در سره شیر کړئ ملګرو دا ویډیو شیر کړئ مخته دا دا کوي او دا دا کوي نو موږ نن دا فیصله کړې ده موږ د نر پښتون بهادر پښتون په قیادت کې ټول پښتون ولس د ټولې نړۍ پښتانه دا فیصله موږ کړې ده دا فیصله موږ کړې ده چې پښتون نه دشرګر دی پښتون نه انسانان دی پښتون د ټولې دنیا انسانانو ته چیلنج ورکوي چې راسه په انسانیت کې د ما سره وژغېږه راسه په انسانیت کې د ما سره وژغېږه راسه په مسلمانۍ کې د ما سره وژغېږه په انسانیت کې هم پښتون تر ټولې نړۍ تر انسانانو ښه انسان ګرت لري په مسلمانۍ کې پښتون تر ټولو مسلمانانو څو مسلمانۍ لري په پاکستان کې دننه چې کوم قومونه وسیږي موږ دا قومونه چیلنجوو موږ ورته وایو چې راسه په کومه لاره معلومه په انسانیت یې راسره ښکاره کوي په مسلمانۍ یې راسره ښکاره کوي په اخلاص یې راسره ښکاره کوي په غیرت یې راسره ښکاره کوي په ټولو لارو کې پښتون به پراور نه مري په ټولو لارو کې به پښتون پراور نه مري عزیزانو د جذباتو کار نه دی د سوچ کار دی فکر وکړو په جذباتو موږ ډېرې غلط فیصلې کړې دي په جذباتو کې د موږ څخه ډېر پیاوړي مشران دغه ټول موږ وژلې دي په جذباتو کې زموږ پښتونخوا وطن هر کاڼې هر ډبره هر مانډه هر شنه د وینو پیدلې ده موږ به د جذباتو څخه کار نه اخو موږ کته نه ټوپک نه راخو موږ په ډېر خواس ورته وایو چې دغه د اف سي والا به د دا جنوبي پښتونخوا څخه بالا وځي دا به ځي بالا دلته ډېر خلک وایي چې د دوی د رویې خلاف یو موږ د اف سي خلاف یو اف سي موږ دلته نه منو دا اف سي چې دلته نه وه دا اف سي چې دلته نه وه موږ په چمن کې په څلوېښت کاله د ماکه نه دی لیدلې موږ دغه نامعلوم خلک نه دي لیدلي چې په روډو به خلک وویستلو او د نامعلوم رنګ ورکړو څو چې نامعلوم افراد دی فایرنګ کار کې اتنی پښتون علاق دا نامعلوم نن موږ وپېژندل
دا نامعلوم نن مست معلوم سو دا نامعلوم نو دا معلوم خلق دي پښتانه ونی دا معلوم خلق یو یو دات یو سٹیټ په پاکستان کې نن نه سٹیټ جوړ کړی دی پښتین کې دا نن مو سٹیټ کته دی نه منو مننه دا اجزانو ول ډیر جنازې پورته کړې تاسو ولې نن په پټه کې مسته وکیلان زموږ چې څه وکړه وره ټوله را ختمه کړه زموږ چې څه باشه وره خلک دې هغه دباو کړي دي تیراسي نن پر دې سوچو کو چې په څلور میاشت کې نه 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 په جنوبي پښتونخوا کې د باپ په نامه پارټۍ راته جوړه کړه پر سر یې را کښېنوله موږ و باپ پارټۍ ته وایو موږ و جام صاحب ته وایو چې جام صاحب او باپ پارټۍ د پښتانه خلاف ده موږ دا پارټۍ نه منو موږ دا پارټۍ نه منو موږ دا حکومت نه منو موږ دا حکومت چې دا موجوده پالیسي ده دا د ټول پښتانه قام خلاف ده دا ولې خاموشه دی دا ولې پر دا د ماکو خاموشه دی دا ولې د ارمان لوڼې پر افایار خاموشه دی دا ولې د ارمان لوڼې پر انصاف خاموشه دی دې و موږ ته کوم سوچ ولی دی دې ته دا څه زوی غیرت نه دی ور معلوم دې ته د شهرانیانو غیرت نه دی ور معلوم دې ته د کاکړو د مستخیلو غیرت نه دی ور معلوم دې ته د جنوبي پښتونخوا د دغه پیاوړي قام غیرت نه دی ور معلوم چې د دې خاورې سه تر دې ډېر لوی پهلوان تر دې ډېر ډېر شان ورسره و د انګریزو د مغولو سه خالي چوکۍ او ایرپورټونه مشترا پاته سوي دي خالي چت پوسټونه مشترا پاته سوي دي نو کبي ازمز کبي ازمز روي یا سخت اسوا بیا بم دغه شان دي په خالي خړي ګوني مشترا پاتي دي موږ په ډېر نرمال فازور ته وایو عزیزانو سوچ وسره کو فکر وسره کو موږ د ووټ کادر یم را سيوړې باپې پر باپې را تکشه نه وي دا باپ نه دی دا زموږ بیٹھا دی دا باپ دی زموږ باپ نه دی زموږ باپ معلوم دی زموږ تاریخ معلوم دی زموږ سیاست معلوم دی زموږ هر څه معلوم دی دا باپ چې په چاونی کې پاتې جوړ کلا پر بلوچستان یې مستک شه نه ولا وای دا سړي وکبرانان دي جام صاحب په یو غز جره کې را تک شه نه وي و اوس په پښتون خلاف پر موږ باندې دی دا نه منو ټول لا ټول تک نه منو عزیزانو ټول جنوبي پښتونخوا په تکلیف ده د لور لای اعلی تاسو ویني پلور لای کی ټول چاونی دا ته ټول لور لای سه چاونی جوړ کلا ټول لور لای چاونی کلا نن مزد لور لای وکا کړو ته وایو نن مزد لور لای و ناصر ته وایو چې د چمن نورزی د چمن ملیزی د چمن اشیزی دا کتنې پر قرار نقشې دي کدا غنا ولستانه شهر نو وافي دا د چمن ټول ولس په تاسو نه درځي تاسو ورځي لاس پورته کوي کپر شهرانانو باندې را نه ورځي کپر ناصرو باندې را نه ورځو په مشت کې کوم پرستی نستا دا ختمه سوا دا دا وړې وړې خبرې خبره مش ټول پښتانه یو موږ د نړۍ په ګوټ کې چې پر پښتانه باندې چیرې ظلم کېږي موږ د هغه نن پښتانه د پاره موږ د هغه پښتانه د پاره راوځو موږ د هغه پښتانه غم خرو و تور مخې پنجابي ته دا وایو و تور مخې ته په سما وایو چې تور مخې درو هغه کال کېږي چې په دا اسلامي جمهوریت پاکستان کې موږ د تا سره ووسېدو تا و موږ ته د لسمې درجې د شیری حیثیت راکړې دی د چمن د پولیس والا تنخوا 5000 ده د لاهور د چپراسي تنخوا 5000 ده دا سې پاکستان دا پاکستان انسان نه انصافي پښتانه کته نه مني اے د چمن خلکو اے د چمن ولسا ملګرو دا ویډیو در سره شیر کی مخته پریز دا خبري
راسی زمرگا وشوم تیرسو راسی وارا دا پشتنخوا و سرطکو راسی وارا و امینشنل پرچه و سرطکو راسی وارا دا غدا جی وای و جی تی آی و پی تی آی و مسلم لیگنون و سرطکو که راسی وارا دا کام لشکر تیار کو کمش دا کام لشکر تیار کی کمش دا کام لشکر تیار کی کمش دا کام سر را یو کی گردہ ویڈیو مخت شیر کے ملگر آگے پارویٹ کیجئے گا زبد مجید خان دا پارا ووٹ غواړم دای دې دا مولوی انیب دا پارا ووٹ غواړي بیا به چې چا وګاټي بیا به موږ مولوی انیب صاحب هم اسمبلی لاسو بیا به اصغر خان صاحب هم استو بیا به مصطفی خان صاحب هم استو خو بیا به دا ورته وایو چې دا کام خدمت وکړي دا کام خبره وکړي دا کام خبره وکړي اسمبلی له داسې څوک موږ نه ناستو چې هغه د کام خبره نه کړي هغه په چاوڼۍ کې پیسلې ورسره کړي کته نه بیا نه کوو عزیزانو زه په اخر کې دلته ملګري ناست دي مشر به هم وینا کوي خبرې بیخي زیاتې دي که یو مطمئن خیر پرون دا یوه خبره واورېده چمن خلکو که پر دا باندې تی صحیح رایه نه کړه پرون زه د که یو مطمئن خیر سره ملاو شوم د کایو مطمئن خیر سره می خبرې کوله ایکار سره کښېنستو ګرد حالات مې ګرد حالات یې راته وویل په حالات چې تا خو یې لکه وو د دې بعد یې د ملا بهرام وارې دي تا خو یې لکه وو د دې بعد یې د کاکا شفیع وارې دي تا خو یې لکه وو ته دې باندې د پلانې وارې دي خدا ډېره بده خبر ده پر ځان نه وایمه که خدای نه خواستم نابارم دې پورته کړي قسم ده که پر دا روډ درته کښېنستو د کوټ چاوڼۍ درته بندومه نابارم زما د کام سپین ږیرې دی پر بارډر دې زما زنانه وویسته هلته مې ځوانان پورته کړي او اوس بیا د سپین ږیرو دمکیانې راسته دا د کام لشکر دی دا ستا په دا یې پایا رو په دا وهلو ترټولو نه راګرځي ارمان سر قرباني کوي دا ارمان خور وړانګه د چمن ولسه ټول لاس پورته کوي چې د وړانګې وروڼه یو د وړانګې وروڼه یو د وړانګې سره ملګري یو چې تر څو پورې ارمان ته انصاف ملاو نشي چې تر څو پورې ارمان ته انصاف ملاو نشي تر ساعته پورې موږ تر قراره نه کښېنو دلته ماښام ملګري څه شور کوي یوه خبره د ثنای جاز په باره کښې درته کومه چې ثنای جاز ته دمکۍ ورکوي د ده عمل دغی دی ټول پر وخاندئ د غونې غیرت دی د ده غیرت دی دا یې غیرت دی پی ټی ایم یو کار وکړي پی ټی ایم په تور مخې باندې پښتو هم وویله پښتو مې هم په وویله او غیرت یې راښکاره کړي زموږ د کام یو ښځې ته دمکۍ ورکوي نو موږ دا ورته وایو چې په بنګال کښې په نوي زره پتلونه درته پاته شو د دې باندې به بیا که چېرې دا خبرې روانې وې نو بیا درته وایو نو بیا درته وایو چې بیا دې ولکه یو پتلون دا یوړی ملګر دا ویډیو مخته شیر کړئ دغه یوه فیصله واپس وانخسته دغه لیویس په پولیسو کې اچي دا د پښتانه خلاف ده موږ لیویس کتنې نه پرېږدو لیویس موږ قبایلي خلک دي لیویس موږ په رواجو پوهېږي لیویس موږ مقامي خلک دي موږ لیویس کتنې په پولیسو کښې نظم کوو عزیزانو خبرې په جذبه ته سلام کوم سلام کو یو خبره واوري دغه سپیر کیم لا ملګرتیا په کلکه وکړي زما دې پر افکه سمې دغه نننۍ ناسته ده چې 15 زره کاله دا نړۍ یې دغه سپین دې تر کراوه دا خامي جذبه فرض ده نو